بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم پام مرګرزوم د دې محل خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی امیر خان متقی سره د چین د بهرنی چارو وزیر او د روسیې د ځانګړي استازي لیدل د مدنیاتو په برخه کې د کار د شروع کېدو پاسیفیک پروژه کې د افغانستان د برخې او ګڼو مهمو موضوعاتو باندې خبرې وکړي د اسلامي امارات د امیر په مشرۍ د کابینې د غونډې جوړېدل اصلاح سیستمهای اداري و نیز استخدام و تنظیم مجاهدین در ادارات امنیتی و همچنان تداوی معتادین و جلوگیری از خرید و فروخت مواد مخدر در کشور صحبت های تفصیلی صورت گرفت. در خونزه و پیلاو در جنوب بی برخلیک حالت اندیکنی در ناتو پا پیاوری که دو پا بروکسل که در دفاع وزیران و تینگار او دا گوادر بندر للاری افغانستان تا دا ترانزیت دا زمینی برابری دارد. دا هم بشپر خبرون از عبدالصبور روفیم. دا چین دا بحرانی چوار وزیر نن کابل تراغی او دا اسلامی امارت لا چارواکو سره وکتل. وانگی کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې له افغان سیال امیر خان متقی او د لومړي وزیر له لومړي مرستیال ملا عبدالغنی برادر سره د کابل او بیجنګ ترمنځ د سیاسي اقتصادي ترانزیتي او هوایی دهلیز پر اړیکو خبرې وکړې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر له افغان حکومت سره د چین د ډیپلوماټیکو هڅو او بشري مرستو هرکلی وکړ او په افغانستان کې د چین د لا زیاتې پانګونې غوښتنه وکړه کابل ته د چین د بهرنیو چارو د وزیر له سفر سره سم د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف هم نن کابل ته راغی او د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره یې وکتل د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته د لومړي ځل لپاره د چین د بهرنیو چارو وزیر نن د اسلامي امارت له چارواکو سره د خبرو په مخه کابل ته راغی د چین د حکومت لوړ پوړی ډیپلومات د دغه سفر په ترڅ کې د بهرنیو چارو له وزیر امیر خان متقی او د لومړي وزیر مرستیال ملا عبدالغنی برادر سره وکتل د بهرنیو چارو وزارت وای په دې خبرو کې د کابل او بیجنګ ترمنځ د ډیپلوماتیکو اقتصادي سوداګریزو ترانزیتي او هوایی دهلیزونو د اړیکو پر پراختیا متمرکز وي دواړو سیالانو د بهرنیو چارو وزارت په ستوري معنی کې غونډه ترسره کړه چې پکې په سیاسي اقتصادي ترانزیتي هوایی دهلیز د وچ میوه پر لیږد سکالرشیپونو د ویزو پر وار کړي د معدنیاتو په برخه کې د کار د شروع کېدو پاسیفیک پروژه کې د افغانستان د برخې او ګڼو مهمو موضوعاتو باندې خبرې وکړې د چین د بهرنیو چارو وزیر په داسې حال کې کابل ته سفر کړی چې ټاکل سوی راتلونکې اونۍ له افغانستان سره د مرستو د دوام په اړه د افغانستان له ګاونډیانو سره د یوې غونډې کوربتوب وکړي دغه لوړ پوړي چینایي ډیپلومات کابل ته تر خپل سفر مخکې هند او پاکستان ته هم تللی وو او د دواړو هیوادونو له چارواکو سره یې لیدلی دي فعلا خو حکومت سرپرست از دیده شوه اینجا کې چقه اعتماد میکنه دنیا زمینه مساعد میکنه به چین و چین چقدر اعتماد میکنه به امارات اسلامی به وضعیت سیاسی به وضعیت امنیتی و اینجا میخواهد که سرمایه‌گذاری خود ادامه بدن چین یو له هغه هیوادونو څخه دی چې په افغانستان کې د وروستیو بدلونونو په ترڅ کې په کابل کې خپل سفارت نه دی بند کړی او په دغه هیواد کې د اسلامي امارت له اوو حکومتونو سره د افغانستان له نوي حکومت سره ښې اړیکې لري چینایي ها تلاش میکنن که یک جایگاه ویژه و بهتر از امریکایی ها و اروپایی ها کرده در افغانستان داشته باشد و با حکومت آینده افغانستان هر حکومتی که باشه نزدیکتر از کشورهای دیگر باشد کابل ته د چین د بهرنیو چارو وزیر د سفر په ترڅ کې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف هم نن کابل ته راغی او د بهرنیو چارو له وزیر سره یې وکتل ښاغلی کابلوف د اسلامي امارت پالیسی متوازنه د سیمې او نړۍ د هیوادونو په ګټه وبلله او د نوي حکومت له لاسته راوړنو څخه یې کوشش کار کړه طالبان باید د پوتنشیال بفهمه که امی مناسبات بین شرق و غرب چی قسم حفظ میشه این نقطه بسیار حساس است من فکر میکنم
ای چیزیست که اگر طالبای اساسیت در نظر نگیرن، ما فکر میکنم آینده از اینا مشکل ساز خواهد شد. کابل تا دی چین دی برهنه چارو دی وزیر او دی افغانستان نپاره دی روسیه دی زانگلی از تازی سفر پا دا سال که کیجی چه چین او روسیه دی اوکراین دی کرکیج پر سر للویدیو زیوادونو پا زانگلی توگه دی امریکا لامتحده ایالاتونو سر اختلاف داری. کارپوهان پا دی باوردی چه که اسلامی امارت پا اوسنی وضعیت که پا برهنی سیاست که خپل اندوال وساطی خطرناک پایل با ولدی. په کندهار کې د اسلامي امارات د امیر ملا حبت الله اخونزاده په مشرۍ د کابینې غونډه جوړه شوه. د اسلامي امارات له لورې په خپرې شوې خبر پاڼې کې راغلی دي چې د اسلامي امارات عالي مقام مرستیالانو ته لارښوونه کړې ده چې د کورنیو او بهرنیو پانګوالو د راجلبولو په موخه اداري اصلاحاتو ته دوام ورکړي. نوموړي دا هم ویلي دي چې د نشه یي توکو له پیر او پلور څخه باید مخنیوی او روږدي کسان هم راټول کړای شي. دا ځل د کابینې غونډه په کابل کې نه بلکې په کندهار ولایت کې شوې ده. په دې غونډه کې د ګډون لپاره د کابینې یو شمیر غړو او مرستیالان کندهار ته تللي وه. د غونډې په پای کې اسلامي امارات یوه اعلامیه خپره کړه. د اسلامي امارات مشر د الوزرا د مشر لومړي مرستیال ملا برادر ته ویلي دي اقتصادي وده او سوکالي، د کورنیو او بهرنیو پانګوالو جذبول، برېښنا جوړول، د سړکونو جوړول، په سمه توګه کان کیندنه او په ټولو سترو اقتصادي پروژو کې د اسانتیاوو تمرکز. تعامل خوب با مردم، تطبیق خوب شریعت اسلامی و همچنان جلب و جذب سرمایه گذاری های داخلی و خارجی، اصلاح سیستم های اداری و نیز استخدام و تنظیم مجاهدین در ادارات امنیتی و همچنان تداوی معتادین و جلوگیری از خرید و فروخت مواد مخدر در کشور صحبت های تفصیلی صورت گرفت. ملا هیبت الله اخونزاده در رئیس الوزرا دویم مرستیال عبدالسلام حنفی ته لارښوونه کړې د اداري نظام اصلاح او مالی ستونزې حل ته اقدام وکړي، لسمه برخه او زکات را ټول کړي، له اسراف او مصارفونه ډډه وکړي، روغ دی کسان را ټول کړي او د وسلو او دولتي وسایتو ساتنه. دا نور هغه موضوعات دي چې په دې غونډه کې پرې ټینګار شوی دی. زما په اند باندې خو چې هر تغییر او تبدیل راځي، اول د افغانستان ملي ګټې باید په نظر کې ونیول شي، ځکه چې موږ ته تر ټولو د افغانستان ملي ګټې لومړیتوب لري. او په عین زمان کې د نړۍ سره هم د مثبت تعامل د لارې نه روابط جوړول دا هم یو اړین کار ده. تر دې وړاندې ویل شوي وو چې په دې غونډه کې به له نړۍ سره د افغانستان په اړیکو او د کابینې پر بدلون تمرکز وشي، خو د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد په کابینه کې د بدلون راپورونه رد کړل. 1401 ښوونیز کال په دولتي او خصوصي ښوونځیو کې د زنګ په کړنګولو سره پیل شو، خو لا هم د اسلامي امارات د پوهنې د وزیر د فرمان له مخې د نوي ښوونیز کال په لومړۍ ورځ په هیواد کې منځني ښوونځي او عالي لیسې د نجونو پر مخ خپل حالت باندې تړلي پاتې شول. په 1401 کال کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې دولتي او خصوصي ښوونځي پرانیستل شول. د پوهنې وزارت چارواکو پرون وویل چې ټول ښوونځي د زده کوونکو پر مخ خلاص دي، خو د دغه وزارت د اعلان له مخې تر شپږم ټولګي پورته نجونو ته د تګ اجازه نه ورکول کیږي. په دې خصوصي ښوونځي کې چې دا غونډه جوړه شوې، د خصوصي مکتبونو مدیران او ښوونکي پکې برخه لري، هم پریکړه کړې چې د پوهنې وزارت د پالیسۍ په اساس مخکې لاړ شي. یک مسلمان، یک خانم مسلمان، یک دختر مسلمان، یک دختری که واقعا باید مسلمان باشه، باید به حد آموزش ببینه که تمام تکالیف روزمره خودش انجام داده بتانم. د خصوصي ښوونځیو د درسونو د پرانستلو په مراسمو کې یو شمیر ګډونوالو پر حکومت غږ وکړ چې د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي. از لحاظ شرعي و از لحاظ عرفی ما منعی برای تحصیل بانوان نداریم. همین امروز صبح وقتی که فقه اهل سنت را درباره حجاب زنان مطالعه می کردم، اختلاف بین شیعه و سنی در حد و حدود حجاب نیست. په هیواد کې د اسلامي امارت تر حاکمیت وروسته له شپږم ټولګي څخه پورته ښځینه زده کوونکو ته اجازه نه ورکول کیږي چې ښوونځي ته لاړ شي.
ترکیه دا داعش دا خراسان څنګه دا ملاتړي عصمت الله خلوزی شتمنی کنګل کړی دا ترکیه ولسمشر ویلي چې دا پریکړه یې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دا 1303 پریکړه لیک پر بنسټ کړی دا په کابل کې سیاستوال وایي چې دا داعش پر ضد بندیزونه او د دې ډلې دا تمویل کمول به داعش لا تروریستي فعالیتونو لاس په سر کړي. ترکیه د داعش د خراسان څنګه د یو ستر ملاتړي شتمنۍ کنګل کړه. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان د چهارشنبې په ورځ د عصمت الله خلوزي د شتمنیو په اړه چې متحده ایالاتو د داعش د ملاتړ په تور په تور لیست کې اچولی و په ترکیه کې د ټولو شتمنیو د کنګل کولو امر وکړ. د ترکیه د ولسمشر په فرمان کې راغلی دي د خلوزي په اړه پریکړه د یو بهرني هیواد په غوښتنه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 1303 کال د پریکړه لیک له مخې د یو بهرني هیواد په غوښتنه شوې ځکه هغه د خراسان داعش څانګې ته پیسې استخدام او قاچاق لیږدولي او همدارنګه دې ډلې ته یې پیسې ورکولې. د 2021 کال په نومبر کې د امریکا د خزانې وزارت د بهرنیو پانګونو د کنټرول دفتر خلوزي د داعش یو سپانسر وباله او ویې ویل چې دا په افغانستان کې د داعش عملیاتو لپاره د نړیوالو پیسو د لیږد له لارې پیسې لیږدوي او همدارنګه د انساني قاچاق شبکو له لارې د داعش د بریدونو پراخولو لپاره بهرنیانو ته یې استوي. همیشه وسیله فشار بالای گروپ دیگه است که در به قدرت میرسه. اگر طالبای ترشوک مستقل شوند، اگر طالبای ترشوک با این مثلا روابط نزدیک بگیرن، در او صورت باز داعش باعث وسیله فشار می داشته باشن که استفاده کنن. کسه هم اسلامی امارت پا افغانستان که داعش شتون پا پر لپسی دول ردوی خب بیا هم تینگار کوی چه داعش در ناملان ده هر دول حرکت با کلکا و زپل شی. هیچ گونه اسناد و مدارکش وجود نداره که ثابت بسازه که کدام گروهی یا کدام باندی یا تحرکی که وجودی مرئی و فیزیکی داشته باشه و کدام تهدیدی را به امنیت داخلی کشور و یا هم بیرون از کشور به کسی متوجه بسازه. د امریکا د خزانه وزارت په وینا د داعش ډلې غړی عصمت الله خلوزی په خوا د خراسان څنګه له افغانستانه ترکیې ته لیږدوله او داعش ته یې پیسې استولې. په سمنګانو کې یو پاخه عمر سړی له کلونو راهیسې د تیږو او ډبرو په خوراک بوخت دی. 94 کلن سپینګیری صوفی عبدالرازق د سمنګانو د حضرت سلطان ولسوالۍ اوسیدونکی دی. نوموړی وایي چې د ورځې لږ تر لږه 1 کیلوګرامه تیږې او دا خوړو پر ځای له اوبو سره دا خوري. دای زیاتوي چې له هغې ورځې چې د تیږو په خوراک یې پیل کړی دی ډاکټر ته هم نه دی تللی. دغه صوفي سړی عبدالرزاق نومیږي. د سمنګان ولایت د حضرت سلطان ولسوالۍ اوسیدونکی دی او له تیرو څو کلونو راهیسې چې کله یې خپل مېرمن له لاسه ورکړه او د هغوی د غم د لرې کولو لپاره یې د تیږو خوړلو ته مخه کړه. له کلونو راهیسې هغه هره ورځ 1 کیلو ډبره د خوړو پر ځای له اوبو سره خوري. سنګ نه خورم، ګسته نمیتانم، نان خورده نمیتانم. پامده یک ادم پلاش باشه برادا پیش با به او را خانده نمیتن. خدا دو خانم دارم، یک بنده گناهگار هستم برادر، خدا شفایش میده سبا میشه. دی صوفی عبدالرزاق لپاره دی ډبرې خوړل ظاهرا نارامه نه دی او نیکومه ناروغي پیدا کړی ده. اوس که هغه تیږې ونه خوري نو هغه نشي کولی چې له خپل ځایه حرکت وکړي. ما 64 هستم، 94 هستم، فکر څه بگید سال را نه دکتر رفته ایم، نه دوایش خوردن، نه جانم یک پیشکار تیر کده. دم وقت زایره که دست کار بازم، دمجه یک پیشکار تیر کم دیگه خراب پیشکار نه دیدیم. ده سمنگانی ده دغه بودا از وی وی چه کلو نکی گی ده پلار ده دبر و ده خوراک شاهد ده. خود ده پلار ده کرنه نه ده تعقیب کرده. دیگه چیزم ما چقدر بیتی باز، سی وقت هم چار باشه بیتی میخوره. سنگم میخوره. حالا دندانایش نمیشه، شیرینک میخوره برای پیلان. اینه در روز یک نیم کیلو شیرینک بخوره. عبدالرزاق په سمنګان کې یوازینی صوفی نه دی چې ډبرې خوري، بلکې په دې ولایت کې د 5 نورو کسان هم شته چې ډبرې خوري. خو ډاکتران وایي چې د تیږې خوړل به د بدن د هاضمې په سیستم کې ستونزې رامنځته کړي او د ذهني او عصبي ناروغیو لامل هم وګرځي.
په تخار کې یوې کورنۍ د سخت بېوزلۍ له امله د خپل ماشوم د پلورلو پریکړه کړې. دا دې کورنۍ مشرې د مشري د یوې مېرمنې پر غاړه ده چې اووه میاشتې وړاندې خپل مېړه په جګړې کې له لاسه ورکړی دی او اوس خپلو یتیمانو ته د ډوډۍ پیدا کولو لپاره په کار بوخته ده. دا دې کورنۍ مسؤوله وایي چې ماشومان یې خراب حالت کې دي او ګاونډیانو یې څو ځلې د ماشومانو د پلورلو مخه نیولې ده او پر حکومت غږ کوي چې ورته پاملرنه وکړي. د کړاوونو درد او بدمرغه ژوند د دې کورنۍ لپاره د جګړې د تورو ورځو تریخ میراث دی. یو کسیزه کورنۍ چې د تخار په جګړو کې خپل یوازینی پلار له لاسه ورکړی او اوس په یو غار کې ژوند کوي، اوس د دغه ماشومانو مور د خپل میړه د یتیم ماشومانو د پالنې مسؤلیت پر غاړه لري، خو له پیله یې په ژوند کې له ستونزو سره مخ ده او څو ځلې یې پریکړه کړې چې د ژوند لپاره خپل یو ماشوم وپلوري. چند روز است که روغن هم نداریم، هیچی که نداریم، الان تشیش داریم. هیچ چی کمک ممکن نیست. چی یک تره میکردیم، کلاشوی یک تره، یک کار یک تره، یک کمتو مورده قطعی همینو میخردیم. ولی در این وقت چی هم پیدا نمیشن؟ د دغې کورنۍ د مشرانو په وینا د ژوند شرایط ډیر خراب دي. څو ځله یې د خپل درې کلن ماشوم د پلورلو لپاره هڅه کړې. دوی اوس له اسلامي عمارت څخه د مرستې غوښتنه کوي. پنج صغیر مونده، پنج تن بوشتوک، نه خردنی، نه یک ورثه، کلگیش میده. اینم یک مادری بیچاره، من میایم خودم تزک جورم نیستم، میایم اینا گیران میکنن، دو بیگم بی روغن بی دان و بی او میمونن. مگرم که دولت و هیچ کسی که کمک نکنم، مگرم اگم طفل و سودا کنم زندگی ما پیش ببرم، چی رقم کنم؟ ولی همون تا دمجان ماندم دیگم. د دې کورنۍ خپلوان او ګاونډیان وایي چې د بېوزلۍ زیاتوالي له امله دوی سره مرسته نه ده کړې، خو دوی توانېدلې چې د دوی د ماشومانو له پلورلو مخنیوی وکړي. هفت نفر ناخر از دهی خانواده که به ایسا یکی مادر یا کسی که به ایسا شهید شده و دیگه اوشتکای از او با همسرش دیگه اینجا ما همسایش هستیم، میبینیم که چند شو چند روزی میشه که یا نان ندارن و دیگه چیز ندارن. وضعیت بعد خانواده قسمی است که این خانواده یک بار طفلش به فروش انداخت و عقاری و نزدیکای خانواده بخصوص ما مانی شدیم که طفل به فروش ننداست. دا په تخار ولایت کې د سلګونو بې کوره شویو کورنیو یوه بېلګه ده چې د بشري مرستو له رارسېدو سره هم ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې، خو اسلامي عمارت په پرله پسې ډول ویلي چې بېوزله کورنۍ تر پوښښ لاندې راولي. ملګرو ملتونو د اسلامي امارت له لورې تر شپږم ټولګي نه پورته د ښځینه زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو په بندولو خواشینی څرګنده کړې ده. دا ملګرو ملتونو د سرمنشي ویاند وایي چې دا کار د افغانستان لپاره زیان رسوونکی دی. په ورته وخت کې د افغانستان د بشري حقونو او ښځو لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې دا اسلامي امارت دې کړنو نه یوازې افغان ولس ځورولی، بلکې پر نوي افغان حکومت یې د نړیوالې ټولنې باور هم زیانمن کړی دی. د اسلامي امارت لخوا ښوونځیو ته له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ورتګ له منع کولو وروسته په هیواد کې دننه او بهر غبرګونونه یې راپارولي دي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ویاند د افغان نجونو لپاره د تعلیمي محدودیتونو په اړه د اندېښنې د څرګندولو سره وویل چې د اسلامي امارت چارواکو د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو په اړه له پرله پسې ژمنو سره سره سرغړونه کړې ده. د دې سازمان یوې ویاندې زیاته کړه چې د نجونو د ښوونځیو تړل کېدل د افغانستان لپاره یو ژوره خواشینۍ او ژور زیان دی. د طالبانو له پرله پسې ژمنو سره سره د نجونو د شپږم ټولګي نه پورته د ښوونځیو بیا پرانیستل ناکام شول. له زده کړې نه بې برخې کول نه یوازې د زده کړو په برخه کې د ښځو او نجونو مساوي حقونه تر پښو لاندې کوي، دا له خطر سره هم افغانستان مخ کولی شي. په همدې حال کې د افغانستان د بشري حقونو او ښځو لپاره د امریکا ځانګړی استازی له شپږم ټولګي څخه د پورته نجونو پر مخ د ښوونځیو د دروازو د تړل کېدو په اړه اندېښمن دي او ټینګار کوي چې دا کار نه یوازې افغان ولس، بلکې پر نوي افغان حکومت نړیوالې ټولنې باور هم زیانمن کړی دی. ښوونځي ته د نجونو د بیا ورتګ په منع کولو سره طالبانو نه یوازې د افغان کورنیو زړونه مات کړي، بلکې په افغانانو او نړیوالو یې د دوی باور هم زیانمن کړی دی. هیڅ دلیل نشته چې نجونې د نن ښوونځي ته لاړې نه شي. بلخوا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې یا یونیسف استازي د افغان نجونو د تعلیمي محدودیت په اړه د اندېښنو تر څنګ ویلي چې هڅه کوي د اسلامي عمارت د لوړ پوړو چارواکو سره خبرې وکړي تر څو د دې ستونزې ته حل لاره پیدا کړي. زموږ اصلي اندېښنه دا ده چې نجونې ښوونځي ته نه ځي
مونږ د دې مسلې په اړه له چارواکو سره خبرې کوو او مونږ د دې مسلې د حل لپاره جدي کار کوو. د بشري حقونو د سار سازمان د ښځو مشرې ښوونځي ته د نجونو پر تګ د بندیز په غبرګون کې ویلي که اسلامي امارت غواړي په واک کې پاتې شي باید د افغانانو حقونو او ارزښتونو ته درناوی وکړي. طالبانو په خپلو ژمنو عمل ونه کړه. دوی ژمنه کړې وه چې نجونې درسونه مخکې وړي مګر اوس یې بیرته بند کړي. نړۍ په دې باور ده چې طالبان خپل ژمنو ته پابند نه دي ځکه دوی نجونو ته زده کړې په هکله خپلې ژمنې درلودې چې اوس یې ماتې کړې. ښوونځي ته د نجونو د تګ د بندیز په اړه غبرګونونه هغه مهال پیل شول چې د چهارشنبې په ورځ په هیواد کې د نوي ښوونیز کال له پیل سره سم تر شپږم ټولګي پورې ښځینه زده کوونکي ښوونځیو ته د ننوتو اجازه نه وه. د پوهنې وزارت چارواکو تر اوسه دا نه ده څرګنده کړې چې ولې او تر څه وخته به تر شپږم ټولګي پورته نجونې د زده کړو له حقه محرومې شي. بیا هم کراغلاس دا هم دا اقتصاد لدگره. دا پاکستان دا خصوصی سکتور غړي وایي چې دا گوادر بندر للار افغانستان ته دا ترانزیت زمینه برابرېږي. دوی په خپلو تازه سرګندونو کې ویلي چې دا گوادر بندر له چارواکو سره دی پایلې ته رسېدلي چې په بلوچستان کې دا دغه مهم بندر للارې له افغانستان سره سوداګري پیل کړي. د افغانستان خصوصي سکتور غړي هم د پاکستاني لوري د دې اقدام هرکلی کوي او زیاتوي چې دا به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د پراختیا لپاره مهم ګام وي. گوادر بندر د افغانستان په ګټه دی ځکه مونږ کولای شو چې په لنډ هغه نه استفاده وکړو. د کندهار او د تورخم ته په ډېر ترانزیټي یعنې هغه کاسټو مصارف په دې کې تغییر راځي چې زمونږ واردات د هغې نه مونږ تجارتي اموال ولېږدو. کرم هر قدر که بیشتر روابط تجارتي مو با کشورهای همسایه خوبتر میشه به اون پیمانه ما حرکت میکنیم به طرف رونق اقتصادی و رونق بازار. اما متاسفانه تعهداتی که پاکستانی ها در مدت 20 سال با مردم افغانستان کردن هیچ گاهی به تعهدشان عمل نکردن و هر از گاهی که مناسبات دا به یو ښه اقتصادي او منظم خوځښت رامنځته کړي. د یو خوانه دا درې سکتورونه ډیر آسیب پذیره دي او د بلې خوانه اکثریت جمعیت په دې سکتورونو کې کار کوي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان. یو امریکایی ډالر اته اتیا افغانۍ درې پوله، یو یورو شپږ نوي افغانۍ پنځه شپېته پوله، د اماراتو یو درهم څلورویشت افغانۍ څوارلس پوله، زر ایرانی تومان درې افغانۍ درې پوله، زر پاکستانی روپۍ څلور سوه پنځه اتیا افغانۍ او زر هندۍ روپۍ یو زرو شپېته افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ دا او نور مهم خبرونه وګورئ اول ولې آریانا نیوز ډاټ ای اف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ. په همدې سره مو په آریانا کې د دې مهال خبرونه پای ته رسېږي. له ملتیا مو منندو یم. په لنډو شیبو کې په آریانا نیوز کې بیرته راګرځو. ملتیا مو وکړئ.